بسم الله الرحمن الرحیم. درنو دوستانو په سمارټ ټیکنالوژي یوټیوب چینل کې تاسو ته ښه راغلاست وایم. نن یو ډیره مهمه موضوع باندې تاسو سره بحث کوم. هغه دا ده که زیاتره وخت مونږ د جیمیل اکاونټ جوړ کړی د جیمیل اکاونټ پاسورډ رانه د یاده وتلی ځکه ډیری خلک یې ډیر نه استعمالوي. کله چې یو ځل یې موبایل کې لاګین کړي بیا نور همداسې لاګین وي او ځینې وخت چې دی یو ځای کې په کار شي بیا پاسورډ د یاده وتلی وي. نو څنګه به پاسورډ چې دی معلوموو او یا به پاسورډ څنګه بیرته پیدا کوو چې تر څو موږ هغه خپل اکاونټ ته لاسرسی ولرو. نو نننۍ ویډیو کې تاسو ته زه همدا طریقه ښیم چې څنګه کولی شو د خپل جیمیل اکاونټ پاسورډ پیدا کړو یا پاسورډ ریسیټ کړو. نو راځو تاسې به چې دی ګوګل خلاص کړئ. ګوګل به خلاص کړئ او په ګوګل کې چې دی تاسې به په ګوګل کې دلته ولیکئ جیمیل ساین ان. جیمیل ساین ان هم چې ولیکئ دلته راغی ګوګل اکاونټ ساین ان دې باندې به کلیک وکئ. کله مو چې په دې کلیک وکړ دلته به ایمیل ورکئ. خپل کم ایمیل چې دی هغه به ورکئ. فرض مثال زما ایمیل دی زه دا ورکوم. ایمیل مو ورکړ دا به تاسې بیا چې کوم دی په د نیکس بټن باندې به تاسې کلیک وکئ. دلته دا کوم چې نیکسټ ده دې باندې به کلیک وکئ. دې نه وروسته دلته وایي چې I am not a robot زه روبوټ نه یم. نو دا به تاسې ورته ټیک مارک کئ. ټیک مارک نه وروسته به بیا تاسې نیکس کلیک کئ. نیکس مو چې کلیک کړ دې نه وروسته چې دی تاسې ته وایي چې انټر یور پاسورډ. که چېرته پاسورډ تاسې ته یاد وي خو تاسې به یې دغلته انټر کړئ پاسورډ به ورکړئ. که پاسورډ مو چېرته یاد نه وي د یاده مو وتلی وي نو تاسې به یو کار وکئ را به شئ دلته فارګاټ پاسورډ باندې به کلیک وکئ. په دې باندې مو چې کلیک وکړ اوس تاسې چې کوم نمبر ورکړی دی یا مو چې دی بل ریکوري ایمیل ورکړی دی هغې ته به یو ایمیل لاړ شي. اوس ما ریکوري ایمیل دې ایمیل ته ورکړی دی نو دغه ریکوري ایمیل چې دی هغه ته یو ایمیل کیږي او بیرته چې دی دا زموږ دغه ریکور کیږي. که چېرته ریکوري ایمیل تاسې نه ورکړی موبایل نمبر مو ورکړی وي نو موبایل نمبر ته چې دی هغې ته به یو میسج لاړ شي او یو کوډ درکوي. هغه کوډ چې دی تاسې به دلته ورکړئ. زه کوډ چې دی اټوفیل وهم مطلب زما ایمیل په همدې کې خلاص دی همدغه کې دی. که تاسې سره په بل ځای کې و نو بیا به هغه راواخلي. مثال زه راځم دې ځای نه چې دی دا ایمیل ما ته راغلی زه به ایمیل اوپن کړم. ایمیل د اوپن کېدلو نه وروسته چې دی زه به ویریفیکیشن کوډ دی دا به زه کاپي کړم. کاپي نه وروسته دا به زه کلوز کړم او دلته به راشو زه به په دې ځای کې دا کوډ انټر کړم. انټر نه وروسته چې دی تاسې به راشئ په نیکسټ به کلیک وکئ. کله مو چې په نیکسټ باندې کلیک وکړو دا به مخته لاړ شي. دلته اوس څه وایي اپډیټ پاسورډ. اپډیټ پاسورډ باندې به تاسې کلیک وکئ. نوی پاسورډ به ورکئ. خپل د خوښې پاسورډ کم چې مو خوښ وي هغه پاسورډ به تاسې دلته ورکئ. فرض مثال زه دې ته یو پاسورډ ورکوم. پاسورډ به چې دی دوباره تکرار کړئ. پاسورډ مو چې تکرار کړ را به شئ په سیف پاسورډ باندې به کلیک وکئ او دا به سیف کړئ. بس مونږ سره چې دی اوس مونږ خپل جیمیل ته چې دی لاګین شو. دلته وایي کنفرم یور ریکوري ایمیل همدغه دی یس همدا دی. بس دا به کنفرم کړئ تاسې. نو دې طریقې سره چې دی مونږ خپل ایمیل ته اوس لاګین شو. ګورئ دلته راشو دې اف باندې کلیک وکړو دا اوس زموږ ایمیل دی. ګوره فهیم پنی نوم دی. دې طریقې سره مونږ چې دی ورته لاګین شو. که چیرې تاسې وغواړئ بیرته یې لاګ آوټ کوئ نو دلته به راشئ ساین آوټ باندې به کلیک وکئ. نو کله چې په ساین آوټ کلیک وکئ ستاسو جیمیل به بیرته ساین آوټ شي. نو دا ډیره مهمه طریقه ده چې مونږ تکرار کړه. هیله ده چې تاسې پوه شوي یاستئ ورباندې. نو ویډیو وګورئ
ملګرو سره یې شیر کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. که چیرې پوه شوي نه یاستئ نظر مو کمنټ کړئ تر څو ستاسو پوښتنو ته مونږ ځوابونه ووایو. مننه، خوشحاله اوسئ.